د الله رسول فرمای هر شپه دغه سمندر د الله په دربار کې خاص کې یا الله ماته اجازه راک زپر دی خل ګور واوړم یا الله ماته اجازه راک زپر دی خل ګور واوړم الله ورته و فرمای نه اوسې پرېږد اوسې پرېږد کېدلی سي توبه وباسي کېدلی سي معافي وباسي کېدلی سي ضعف ورته وکړم کېدلی سي دی د الله په دربار کې مطلب استغفار ووایي دغه سمندر هر شپه د الله په دربار کې بقول جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیکلی هم ابن کثیر مولوی صاحب وایي چې دغه سمندر د الله په دربار کې د شپې هر شپه درې درې واره خاص کوي الله اجازه راکړه زه پر دې خلکو روغورځم ولې دا بدکاران دي دا شرابیان دي دا قاتلان دي دا غل دي دا د خلکو کورونه ورټوي دا د خلکو کورونه چې دی هغه ور خرابوي تزما او ستا په شار کې د جمعې شپه نه ده ورسې دا په موسو کې دوه کسان جنې وباسي دا ټیم ټول مردار دي پراته دي د سهار تر مانځه شراب رقصونه د بل لوړې د بل زامن بیا سهار پریوزي مردار سي بیا ماښام نه راپورته کېږي د شرابو بوتلانو ورته پراته دي سپین پښتانه په کلمه مسلمانان د دې وطن خلک درشایم وش په هسې خطا وتلي زه الحمدلله په دې کې په هېچا هم نه خطا وځم ماته الله رب العزت د غونه عقل په دا درې څلوېښت کاله کې راکړي الحمدلله نه دې په بزرګي خطا وځم نه دې په ډېر تلاوتو په تبلیغو په ژوره خطا وځم راسه زه درښکاره کوم تصویرونه درښکاره کوم ویډیو درښکاره کوم پنځه وخته لمونځ په جومات سره کوي د شپې بیا مې جلس سجاو کړی دی یاران دي دوستان دي وروره کبابونه دي د ټولو یارانو خرچه یوازې کوي او چې پر مسجد باندې راسي مولوی صاحب د زکات پیسې په مسجد کې لګېږي که نه د زکات زو زکات خو ستا دا کشر ورور دی چې غریب دی زکات خو ستا دا کشر خور دی چې هغه غریبه ده زکات خو ستا دا اخښه دی چې تا چاته خور ورکړې ده مسجدان به جوړوي نو چې مسجدان خلک به زکات جوړوي نو بیا دا غریبان ته څه ورکوي الله چې مالدارو ته مال ورکړی دی دې دپاره ورکړی دی نو سمندر وایي الله ماته اجازه راکړه الله فرمایي تې اوس پرېږده تې اوس پرېږده ګوندې توبه وباسي ګوندې معافي وکړي د شپې زما او ستا کورونه په رقم رقم نومو باندې نه راځي خلک شناختي کارډ ښکاره کړه د شناختي کارډ سره د شپه څه تعلق لري زما شناختي کارډ تا کتې د شپې سره څه تعلق لري ولې تل لس کسان راغلل زما پر کور باندې زه خور نه لرم زه لور نه لرم زه مور نه لرم یو سړی د چا د کور پر دیواله ولاړو چې ولاړو ګلمل شی یې کوئ لاندې بل کور دې کور والا ول ما ټلیفون ور وکړ ټلیفون چې مې ور وکړ ما ورته ویل حاجي صاحب جوړ یې ول وو ول ما ورته ویل زه په کور کې د هغه کم خور لرم لکه ته چې په دغه کور کې لرې زه په دا کور کې د غسې ادې لرم لکه ته چې په خپل کور کې لرې زه د غسې لور و کور والا لرم لکه ته چې لرې ولې دا لوړ ختلی دا زموږ کورونه معلومېږي هغه ول زه والله که په خبر یم ول چې نه یې خبر ورسته ځان خبر کړه د خلکو خوندې ولونه دارکم مفتي نه دي چې تا څه کول هغه به کېږي هېچا ته د دې خبرې اختیار نشته هېچا ته د دې خبرې اختیار نشته دا خبره بیا ختمه شوه